نصیب فرمای او زین خان پیښور نه دا پښتنه وکا چې د قابل د تعریف پښتنه ده چې مال صرف داسې وظیفه راکا چې مانه خپل رب العالمین راضی شي. رب العالمین در ازاد پارا صوفیه کرامو یو آسان نسخه خودلې ده، او آسان نسخه دا ده چې بنده په هر حال کې د الله ناراضی شي. بنده هر حال کې چې د الله ناراضی شي، بس په همدې وخت کې ته په دې باندې یقین وکړه چې الله پاک تا نه راضی شو. چې کله بنده د الله پاک په قضا باندې او بنده د الله پاک په فیصلو باندې کله مرضا شو، بس دغه انسان نه الله مرضا شو. او د الله فیصلې څه دي؟ چې په کم حال کې ته یې، که بیمار یې که روغ یې، که پیسې لږې دي که ډېرې دي، که بچی د ستا تابعدار دي او که نه دي، که په کور کې که تنگ دستی ده او که فراخي ده، که په کور کلي کې چا در نه ځمکې نیولې او که نه، یعنی په کمې فیصلې کم ژوند کې چې ستا کمې خبر را روانې دي، حل کېدو کوشش به ضرور کوي، حق ادا کولو کوشش به ضرور کوي، خو لیکن د دې سره سره به ته په دې باندې راضي کېږي چې دا سم چې دي دا د الله پاک طرف نه دي. الله پاک ماله تقدیر لیکلی، الله پاک فیصله دادا، قضا یې دادا، نو لحاظه زم د الله پاک نه راضي یم. ځکه یو صوفي په یو درویش په لاره ناستو، بادشاه سلامت ورته دا ویلې چې اے درویش، اے ملنګه، څه حالات دي، څنګه تیریږي، څه ژوند روان دی؟ هغه په خپل پروتوکول کې روانو. نو بادشاه سلامت پوښتنه کوي چې څه حالات دي، ژوند څنګه روان دی؟ ژوند ټیک ټاک روان دی، او چې بیا هم څه حالات دي؟ چې حالات دا دي چې که ما نه دا پوښتنه کول غواړي چې په خپل ژوند کې خوشحاله یې او که نه، ځکه چې په دریاب په غاړه ناست یې او سورې او شکېدلې جامې ببر سر په دغې ملنګې کې ناست یې، که چېرې زما دغې حالات ته ګورې او وایې چې ژوند کې ته خوشحاله یې او که نه، نو زه ستا نه ډېر خوشحاله یم. بادشاه ته وایي زه ستا نه ځکه ډېر خوشحاله یم چې تا لږ څه سیزونه دي چې هغه خبرې د منلې کېږي، او چې څه د په زړه کې راځي هغه هر څه نه پوره کېږي، او زما چې زړه کې هر څه راځي هغه هر څه پوره کېږي. بادشاه سلامت ورته وایي چې هغه څنګه؟ زه چې د هوام د ما په مرضی باندې روانه، زه چې څنګه وایم نو هغسې هوام د ما په مرضی روانه ده، بس د دې نه غټه خبره چېرته ده؟ نورم د ما په مرضی راخیږي، نورم د ما په مرضی باندې ډوبیږي. بادشاه سلامت ډېر حق حیران شو چې بارانم زما په مرضی باندې ورېږي. نو بادشاه سلامت ورته وایي چې دا څه پاګلو خبرې کې رښتیاو مجنون، رښتیاو درویش د خبرو د الفاظو چې کم کالب دی دا هم برابر نه دی. ورته وایي چې بالکل د ستا په سوچ باندې برابر نه وي، خو زه درته چې کومه خبره کوم چې دا هر څه زما په مرضی روان دي، نو زه ځکه دا خبره کوم چې دا هر څه حقیقت دا دی چې د الله په مرضی باندې روان دي. باران هم الله په مرضی ورېږي، هوا هم د الله په مرضی روانه ده، نور هم د الله په مرضی راخیږي، د الله په مرضی باندې ډوبیږي، او د الله مرضی چې دا زما مرضی ده. یعنی مطلب دا چې الله چې کومه مرضی ده هغې باندې زم راضی یم، هغه زما مرضی هم ده چې څه الله کوي په هغې باندې زه خوشحاله یم، څه چې الله کوي زه هغه فیصله په سر په سترګو باندې منم. نو گویا دا څه چې کیږي دا زما د مرضی مطابق کیږي، یعنی د الله رضا ده او د الله په رضا باندې زما رضا ده. نو زین بھائی د الله رضا عملی توګه باندې که څوک معلومول غواړي، نو هغه دا چې څه فیصلې په ژوند کې کیږي د انسان سره، د الله په فیصلو باندې انسان راضی شي، دغه انسان نه الله پاک راضی شي. خو بہرحال اوله کلمه طیبه ډېره وایه، لا اله الا الله، لا اله الا الله، کم از کم زر ځلې اوله کلمه طیبه په نیت ذکر باندې وایه.